نو بدی وجبانی رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل حدیث مبارک کې راځي چې په آخري زمانہ کې با مفهوم دا سره بعض خلک د سوي چې دا غي د شکلونه با مسخ شي مشفا چانه به بيزوغان جوړ شي چانه به خنزیران جوړ شي صحابه تاسو کو چې د الله رسوله ولدی بلا اله الا الله محمد رسول الله گواهی نه ور کوي چې د دینه به خنزیران جوړيږي بيزوغان به جوړيږي د الله رسول او فرمایل چې بالکل لا اله الا الله بوي محمد رسول الله بوي موز بم کوي جهاد بم کوي حج بم کوي زکات بم ور کوي بیا بم ته الله جل شانه په اخر دور کې خنزیران او بيزوغان جوړي صحابه تاسو کو چې د الله رسول بیا څه وجدا چې د دومره نیک او اعمال باوجود په د دین خنزیران جوړيږي د الله رسول او فرمایل مفهوم دا څه دی چې دی په د غانا بجانا آلات خپلې غانا بجانا کې به دومره مصروف شي چې د الله دین بدلوي نه یې کوم چرته نا تورو یا تلاوت ورو زمون فضل کې هغه شان جذبه نه پیدا کیږي او کو غانا ورو جذبات وکشي سره دا د منافقت غټ دلیل دی خپل ایمان ويریږي د نبی علیہ السلام د دور منافقین د شپې په پټ راتلل پټ او مسجد نبوي نه بغیر شاپیرا او درېدل او د نبی علیہ السلام چې بکله تلاوت کولو په موسکه هغه ته به وږي خورل دومره خون به ورغولو قرآن تلاوت کیږي چې کله به یو بلولې دل تدل تسکه یا رجی زما خدا کا تدل تسکه بس بیا به قسمونه خپل ګولې سباره بسو کم ناراض نو چې بیا به سبا شو نو دا هر شابدا ګمانو چې ځا فلانی کو قسم خوړل د اخواسم ناراضي زب لا شب زب تلاوت وره هم دک کشان به هر یو راغلو په یو ګټ کې بناسو د نبی علی السلام مبارک تلاوت په وره او نن زموږ څه حل دی موږ مسلمانان یو تلاوت په موږ باندې بوج دی قران کریم صرف په رمضان کې راخلو ذکر الله کې زموږ توجه نشتا مستجودري کو بوجي را باندې په یو منټ لیټ شي امام نو عذاب جوړي د توار سکے وخت خدا دې چې په مسجد کې تیر شي دا هو قیمتي شو د خدای بندا چې کم قیمتي وخت په هغه باندې ته تکلیف ملاوي رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړې شوی آیات فرمایي ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره سوق